الله وبحمده سبحان الله الذي زود هذا الإنسان زو په خپل د کوم چې زما ډېر تعلق دی یعنی ډاکټر عمر صاحب دی پاوی کې اعتراض صاحب دی پاوی کې اجازه دی صاحب دی پاوی کې وارث خان دی او د ګلوار دی سپی سي بي سي چور صاحبان مونږ د دې کردار ګورو زدر ته هیڅ خبره کوم دی ته مبارک باد کوم چې تاسو جهان او چې کور ته ما هم راځي تاسو غزلې دا کې وجه دا ده چې ډېر رمضان کې چې دا کوم حالات د دې مخکې زو سی سی پیو تم خیراجی تے سیم پیش کو چھے پولیس پوس پا اور اس پزان بانی ہو زیر کرنا زمانگا دا پولیس نا ایسا دیدہ نشتا ورنا من دا خودے رے چھے زمان کو ورسپ مانی کار کئی پا ٹلیفون بانی را نیزت را کئی مگو چھے دا پر بچن کی برمات نا انشاءاللہ زمان دا وگانیم دا سر دی دا ٹول رو جدار دی او منگا دا شپی چھے منس کو دا تاجد و منس کی ورنا من دا خودے رے چھے دا پر زان نمک کی پروفی تاکہ وجہ دادا چنن کوم ته عزت ملاو دے کوم ته خوبن ملاو دے کوم ته حق ملاو دے کوم ته چین ملاو دے د دې فورس مو روان دے او ان شاء الله تاجر انسان مو پراپرٹی کی نرمه تاسو سره وګو وګو ولاړ دې جهاد کې کوم ته شریک دي.